دا زمونږه بس کلاس نو شو او اوس واپس مونږ زو خپل کلی طرف ته. وسوس کولاو خو بس دا ستارټ ټایم دی او هغه مخامخ زمونږه ډګر کالج دی او په دې ګیټ باندې خو انټری بند ده. په شاپېګ روډ ګیټ باندې به مونږ ننوځو. خان دا مونږ خپل کالج پارکینګ ته راورسېدو. نو اوس په ځوخه لږ خلاص ټایم شته که نه؟ ما سره ګړی نشته نو ټایم به خیر لږ ټایم به یو پنځه شپږ منټه به دا زمونږه بس کلاس نو شو او اوس واپس مونږ ځو خپل کلی طرف ته. بہار دے بہار اب موج کے دے اور مطلب ہر طرف کا گرین لے دا شنوا لے دے اور مطلب آواز دے ٹیم کے نا گڈے کھولے پکائی جرمن شپ تو رہے سفر کے ٹول نہ خراب ہے دادے بڑے تمہیں زندگی کے وہ چیز دے دلے ہر ٹیم دالو نہیں ہر ٹیم دالو نہیں وہ کھٹا پکی ہاں ایسے بھی جوار ہے مار کے نا ان شاء اللہ تھا سبزی دادا جی اور سبزی جوار ہے تو نظر کرنے کی دب دے سبزی دادا جی ہو تو دانے سب ہائیبریڈ بنا ہو تو ڈھیر گھٹ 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 ماؤنٹ بنے گا ڈاکٹر چلی گانا دے ڈاکٹر کسی نہ سی او ہر قسم ڈاکٹر دا ہر قسم مانس دبا علاج دبا رہا اویلیبل ہر ٹائم اینی ٹائم دا سے چلی گا مطلب
روټ چې دی کنه مطلب دا چې کله کله ضرورت پکې دی تاوشي را تاوشي وي